نو زما دیدانو عرض داو چه انشاءاللہ دا دین دے آغا زمانہ کے با اللہ خلق پیدا کی مفتی محمودو پا پاکستان کے دا حق علم بردار واللہ او دا شا قدر خلقو مفتی محمود نے زما استاد نمی پیرو نمی دا کلی نمی دا وطن نمی عزیزو نمی تربورو نمالدار دا خدای خوار دا خدای سپیرو کنه جی مرگره ور سرا پدهو چه ده پاکستان پا ستا ده علماء وقار مفتی محمود جوڑ کرد ده پاکستان پا ستا ده علماء شان مفتی محمود جوڑ کرد آل ده پاکستان حکمران ده مفتی محمود دلاسه بخوب پا آرام نسو تاسو گو رای چه پیسم لو که اورا دی سرا اون خطا او داسی اون خطا چه مفتی محمودی پسلویخ کسا اونی و ایسم لای نیت بار رو دوست اوز خود تاسو چه ایسم لای لیگری دی والله که پا خبرو پویی پا خبرو گنگیان دی گنگی دا جو هم اولی اون نه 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 دی مفتی محمود نن بستا دا پاکستان نظام طول قادیانه وی که مفتی محمود نه قادیانی ایجیتیشن کی مرزا طاهر راوست تو اسم لیتا اگر تقریرو تقریرو که تولا اسم لیوی چه دیتا سوک درو گویلش تول دا قرآن آیاتو ناو حدیثو ناو درو تو مفتی پیرا پاسه دا دی دا جواب دا دی دا جواب دا دی دا جواب دا دی دا جواب بیاور تا مفتی وی چه دا تچوه دا عربی نا کل مایلی فی العربی اگورتل میں نی جانتا عربی مفتی ورتل جب تم عربی نی جانتے تو تم قرآن اور حدیث نی جانتے جب قرآن اور حدیث نہیں جانتے تمہاری پیغمبری جھوٹی اور بیمانی اور شیطانت اسمبلی اک بخش وچ واللہ دا فرشتیا ہوئی استاد پاکستان اسمبلی بقادیانہ اے وے کہ مفتی محمود دا ستا دا 73 دا آئین دا شک چہ قادیانہ غیر مسلم اقلیت قرار دا دا مفتی محمود برکت ما پا دے خبرو پوئے گئی الحمدللہ چه دا اغا نرستو خدا پاک زوئی که اغا صلاحیتو نا ٹولی خیدی چکم پا پلار کی الحمدللہ اے تکبیر اے ابن خالد مولانا فضل الرحمن اے ابن خالد مولانا فضل الرحمن زمان دیدان اغا صلاحیتو نا ٹول پکی دا جمعیت العلماء اسلام منشور دا دی مشن د دې دین د دې ایمان د دې مذهب صرف او صرف د پاکستان قانون قرآن او حدیث کې که تاسو وایئ چې شنور به پکې څه نه وي نور تانېدار ماته وایي مولانا صاحب صرف قانون به بدل شي نور پکې څه مال نور نن تاسو نه مې شی ساتلی وایي چې موږ لرې څه ساتلې مال د پاکستان ټولو حکومتونو ستاسو بیړي غرقه کړه په چڼو خوړو خوړو چنو دال دیو دی پولیس کے سار دی اما ایچی مریان حکومت را شیل واگانی بگی ستا سو بگی تا سو خیال را گی ارز داو چه دا بنده اسریم دیری اوکڑی سلویخ کالا دی سرمایہ دارو دی خان اول بل ٹکے مو خان و نواب دوست نکی که پا گرم تبخی و تکینی او سیر واز دا در نوزی خان و نواب با دوست کتوی اپلانی خان خو ما سرم گپ شب کئی دا اغا وقتی کئی چه چه وقتی اوزگاری او دا لو بیدوی چکنی چه بل خان ور سر ناستی تا ورشا کتالی دا سپی پا نظرو کتا نراشا پا دی مخمی تو کدرو د سپی په نظر بدا کنی
په دنیا د خدای کې چې ځان نه اوچت سړي ته دوست وایي دا د خدای کمکلي خان او نواب د چا دوست کیږي دا ملک د خان او د نواب او د رئیس او د دې غټایټو د لاسه د هلاکت او د تبایه په پلیټ فارم ولاړ اوس خانی او نوابی به اله ختمیږي چې د دې ملک قانون بدل شي قانون په ملکنډ کې ما ته چا وایي چې قانون بدل شي خانی او نوابی به څنګه ختم شي مالوان درته ویلی و مال دلته ناستم دي او مال چې دا خوا کې مې میدان خانان ناست دي خفه کوی مه راباندې ور بیا خو ته حقبین نه شوې هغه هلک هم پوره شیطان دی مالواور خانی او نوابی به داسې ختمی چه ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن ماں سرا خود خاور تو تیلو ڈیوا نہیں استاد کور نہ دی چراغان جوڑی مال خانی اور نوابی بدا سے ختمی گی چه تو خزم نغنیا اہم و ترد الى فقراء اہم د غنیانو نه اخلا او په غریبانو یې تقسیموه یو خان ته مې چې وکه د رنګ یې تک زیړ مال ډېر به ترې نه اخلو څه به دوی لم پرې زما دوه مرلې ذهن شته چې قبر پکې و که نه موسم لم پکې او ستا لس زره جیره به ځمکه ده تا د کومې غوړې مرغۍ نه راوتې تا په سپېږمو کې به زه پړي اچوم او په سړکو به دې را ته د کومه راغلې سپېږمو کې به دې پړي اچوم بیا یو سړی راپاڅېدې وي جی ښځو سره به څه کوې ما د ښځو علاج اسان دی یو اعلان به وکړم چې چا بهر بربنډه ښځه ولیده وی تخته که دې رانه بار ووتې په دې مخ مې ځکه مړونه خو یې خړاګان دي خړا پېژني خړا لعین دا استادان علما ناستې دي نه بیا تپوسو کې خړا زوروره ترجمه ده خړا لعین نو مړونه خړاګان دي هغې منی کولی نشي زه به اعلان خمینی د نوي او سلو کالو بوډا د ایران ټولو ښځو ته بورکې ور په سرولی شي او د 50-55 کالو مولا یا د 40 کالو مولا د پاکستان ښځو ته بورکې نشي ور په سر خو ته ماله زور لاس کې راکړه ته ماله قوت لاس کې راکړه که تاسو دارو دپاره ښځه بار وکته دا ږیره به درته کړه دارو او دا ما نه دي ویلي قرآن ویلي وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى قرآن وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى قرنا قرار دی ونیسی خزی په کورونو کې دینه بعد به خزی بې پردې بهر نه ګرځي خدای دا مړی ژوندي ته راووتې نو قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم اے پیغمبره سړو ته ووایه چې ښځې وګورئ نو نظر ښکته وغورځوئ وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن او خذوا توايا چې سړی وګورئ نو نظرونه ښکته وغورځوئ اوس چې دا ترکی اسپې روځي د دوی سترګې هم ګوره او زمونږ هم ورته ګوره قرآن څه ویلي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهن وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن سړی بدا سکی خزی بدا سکی او سړی څه کوي او خزی څه کوي او بیا ورته صاحبه دا
شاخیان تاخیان سرونه جوړ کړی ور کړی زه خوږه زور راغ د ملک نظام صحیح شو بیا بم نئی 170 روپے د سر جوړولو مان واخ د خزو سر چې نئی جوړی 170 روپے دا خزې نه دی دا بونډای باندې د دې سر چې جوړی 170 روپے او د دیالکانو چې جوړی دی ورته وی چې مان لیډی ډیانا جوړه نو لیډی ډیانا خو د دغه خزه ده کنه د چارلس مستا میړه څوک دی دا شرمېدلی مل زما سره صدر کې زه بجلیګر کې وم یو سړی را سره جګړه وه چې ګیري والا ښایسته وي که بې ګیرې ښایسته ما خو وي ګیري والا ښایسته وي ځکه چې ما ګیره پرې هغه وي بې ګیرې ښایسته وي فیصله به څوک کوي ما ته وایي چې باروزو دې سړک ته په دې سړک ودرېږو چړومبی را باندې کوم سړی راغی هغه نه به تپوس وکړو چې هلکه ګیري والا ښایسته وي که بې ګیرې نو چې هغه څه وویل نو ستا زما به فیصله یو سل سل روپۍ شرط دی یا الله چې ووتو بار مال غرق نه شم او سل روپۍ چې ګورم ړومبی سړی را باندې ښه غوړ کړی و رېګ مال کړی راغ کوټ پتلونې مچو چې ګیري والا چې راغې مال بھائی بات سنیں جی ہاں فرمائے مارتے ان کے اور میرے درمیان میں ایک جھگڑا یہ کہتا ہے کہ داڑھی منڈا خوبصورت ہوتا ہے اور میں کہتا ہوں کہ داڑھی والا خوبصورت ہے اب ساری سی آپ پہ ہے کہ داڑھی والا خوبصورت ہوتا ہے یا داڑھی منڈا خوبصورت ہوتا ہے اللہ ماتوئی چھے صوفی صاحب ذہن پہ گرم جدا ملا رہے صوفی صاحب ایک شریفوں کی دنیا ہے اور ایک رزیلوں کی دنیا شریفوں کی دنیا میں آپ خوبصورت ہیں اور رزیلوں کی دنیا میں یہ خوبصورت ہے اگرچہ میں خود ایسا ہوں قسم پہ خدا دے چه مال دس جڑا را دا چه پاسار بیٹنگی دینش زمازی زانو حسن اگا حسن دے چه خدای کم شی تخیص کلی والکا تو چه پچا مینی او اما شو قدر تا ہوئی چه دا چواریانو جارو روالا و دالار جارو کوا ما تا پا دی خفکاری وای پا ایمان ورطا جارو بینی والا دا د گنگای ټوکرای ما ته په دې کې خخ کری والا دا گنگای ټوکرای ورته پسا حسن هغه حسن دی چې محبوب ته سړی پې ښایسته کړ ابراهیم علیه السلام آدم علیه السلام 124,000 پیغمبرانو ګیری دیخوا وګوره د بی بی حوا ویښته په جنت کې چې آدم علیه السلام وکتل نو خدای ته یې وویل چې یا الله داسې ویښته زمام په کار دي دا خو ډېر ښایسته دی الله وی ادره گئے آدم دا دی زینت میں دا سر وی جوڑ کری دی او آدم علیہ السلام لے گیر پیدا کر وستا زینت دا دائی تاو گو رہی دا خدا علی ورزی تاو گو رہی سو چکی فکر ہو کئے دنیا لنڈے بازار دے دیر زر بدر باندی ما خام شی لاس بمروڑے و اس بپلا